آغاز انقلاب، آغاز انقلاب، آغاز انقلاب، آغاز انقلاب، ہاتھوں میں ہے کتاب، آغاز انقلاب، آغاز انقلاب، آغاز جیلون آباد شو دخفیندو دمیندو سریام عصمت دریول شوے نوجوانان ٹارچر سنونو کے بند شو باغا وقت یوں نعرہ لگے دا اور اگر نعرہ داوا چلے کے رہیں گے پاکستان، بٹ کے رہے گا ہندوستان، بن کے رہے گا پاکستان۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ انقلاب اٹھو کے مل کے لینا ہے ہر ظلم کا حصہ۔ زمان محترم و عزیزانو رونو تبغاروانو پینزو کالو دا پارا بدا خلق ستاسو ممبران منتخابی منگانو ام پی اگانوی نن قوم لاللہ اختیار ورکڑ دے چی تاسو دا خپل زان دا پارا آغا خلق خوخ کے دا کمو پسرونو باندے چی دا حضور اقدس تاج پسر دے یا آغا خلق زان منتخب کے کم چی خوانین دی دا اللہ دا احکاماتو بالکل پروانہ کئی آغا بندہ زان منتخب کے چی دا حضور اقدس پا خواہ کے پا مسجد حرم کے اے دا حضور دا قبر پا خواہ کے درو ہوئی چی دم آتویلی دی چی دی برگی جنڈے پس روان شاہ استاذ دا اختیار دی چی آغا خلق چی پا پیغمبر درو ہوئی ازل مشرکے او کندہ سپین روبی دا عالمان دا فقیران درویشان دا خپلزان مشرم کے ٹک ترنتا دا اختیار دی تالا اللہ دا ووٹ طاقت در کڑے دی تا دبت علماء تا دی علماء دا مرگرو او بیا دبت خانانو دا جاگیردارو او دا اللہ دا احکاماتو دا باغی خلق پا دی خپلو کی مقابلو کے حساب ہاتھوں میں ہے کتاب، آغاز انقلاب، آغاز انقلاب، آغاز انقلاب۔ نن مقابلہ دا چاہتا مقابلہ دا اسلامی نظام دا سرمایہ دارو دا جاگیردارو اور دا دیغت خیٹو سوشلسٹو کمیونسٹو سیکولرسٹو اور دا کیپیٹلسٹ مقابلہ دا سنان پا دی سٹیج لاندے و پاندے اگو رہے فرشتے سیدت علماء دا تناستی دا خوک نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا گدے دا تناستی تاسو دا دی پا مینا کے راغلے اور دیسرا پشاولا دا آگا ٹولگے دے چی دی پا دی ملک اسلامی نظام دواری دا آگا ٹولگے دے چی دا اللہ و دا اللہ قانون غواری یو بل ٹولگے دے اگر دیوالنا اخوا دے چی کمزے کی آواز کی گی دلتا با دا قرآن تلاوت کی گی دلتا با نعرہ تکبیری اور علتا بوئی ورکا ولا ڈنگ ما تا یو رس چاوی وی غاشنا دی پا سٹیج گلے دا پرویز خٹک چی کم دے دی ما سر ممبر ہو میں کم اشنا یہ پرویز خٹک میں مرد در روگ وی سڑیا آگا خو عمران خان گلے دا پرویز خٹک خو میں دماغو دے کمزور سڑے دے آگا سیلیر آگلا وا نو آگا دا سڑا قورا لا قورا دا سڑا خوگو عزیزانو پا دیزان پویا کے کنان دا والکوٹو گندے پرچا دا ورکوٹے گندے اوٹ من پا دلا پا پرا پا یوشی و پا پلشی پا خان و پا غریب ورکو دا یار دا لاسا نو دا دجال اگا فتنے در بٹنگ شو جواب را کیا کرنا نو دا آغی فتنے تنگے دو دا نن تیاریوں کے اوٹ پا 25 تاریخ استعمال کے دا چاپ حق کے ذرا تویم لکھ صبر ہو کیا کرتا سوڑی تیز یہ پدے کی دل مولانا گوشا تقریب تصویر او زمان تصویر او بیا دا پی ٹی آئی تصویر راوالے او دا پی ٹی آئی تصویر دیس رخوا کیوں لگا بیا یو دوا سریل پٹی راوالے او اگر دوا سریل پٹی دا غیب پسر نوا چوے دا ام پی ایس پسر او زمان دا خان عمران خان پسر اور پیاوتو گو رہے نشتیا ہوئے اگر دریم نمبر خلق تا دخکاری کے نخکاری
فرق وکړي د فرق وخت بله ورځ را روان دی او هغه فرق د قیامت په ورځ بس تاسو د دې علماو په منځ کې الله تعالی به فیصله کوي خو ستاسو په اوټ به یې کوي تاسو نه دا اوټ غوښتی شي لہذا د تاسو نه د اوټ اعتماد او د چا په مخ کې علم د دې علماو په مخ کې د نه اخلم آیا چې دا کومې خبرې به وکړې په دې ستاسو یقین وشو وشو که ونه شو آیا په 25 تاریخ به مولانا گور شاہ صاحب له او مال او کتاب له اوټ ورکوئ نشی ورکوئ او په ایماندارۍ به راکوئ آنکھوں میں ہے گرا آغاز انقلاب آغاز انقلاب آغاز انقلاب یہ ملک لا الہ کے اجالوں کا اوزو بحیثیت علم وین چھ منتا مور لگول کتاب تا مور لگول دا صحیح شہادت تیرا دا انصاف شہادت تے عزت راکا گورد پا دومر ڈک گن تعداد باندی پر لگ یو مختصر نوٹس باندی دومر خلق را لئی دا من اظہارم دے و داتا سو عزت دیل ورکا خدا پاکم عزتون نصیب ہو گرد میں ہے گرا آغاز انقلاب آغاز انقلاب آغاز انقلاب یہ دیس مصطفیٰ کے غلاموں کا دیس ہے ولیوں کا صوفیوں کا امام